السلام علیکم ٹریول ٹو کمراٹ پارٹ 3 آگا تا استا منگا راوڑے دے امید لام چی تھا سوا مخینے پارٹ 2 پارٹ 1 دیر خواک شوے وی اس زو منگا پا اپار دیر علاقہ کی سائب آباد علاقہ کا منکراز کری دا او دا روڑا اپار دیر دا روڑا علاقہ کی منگا ٹریولین کھو روانیو خوندور زگونا کولی زگونا آگا بتا استا خیو او تا سو دی مزی خوندونا اخلائی موبائل کیمرہ دا ویڈیو پر لگا خراب راضی ہو تاز دا پکی خبری تو مزیداری مزیداری نو خوان دی واخ لائی او پارٹ ممیس کوئی زگا چی تاسو پارٹ میس کئی تاز لو بیا خوان نتر کئی تاسو دا زگو نہیں نہیں سمجھو چو منگا پا برزو دا علاقے نوری ہم خیستکی خلکی او یخی کی او دا دریائی پنجگوڑا دا دی روڈ سرا بہیگی لاندی نو دا چی تاسو سمرا برا زی دا دریا با بہیگی علاقی با خولی کیگی او موسم با هم خام مزیدار کیگی اوز دا علاقی که چی مونگا دا غیر شویو دا علاقه دا بی بی آوارد اوز دا بی بی آوارد بازار دی نو تاسو تاقا پتا دا پختانو علاقه دا او دل تا که اکثر دا سی چل کیگی چی مانزه تیمی نو دی تیم بازارو نا اکثر بندوی یو باجا دا او یو بجی با ٹیم کی لگا دما کئی برے کئی دا دکانداران نو دے وجہ نا دا دکان نا بندی نو دا خاموشی دا اس دی علاقو کی دلتا کی یو ٹی پشاور کیمپس ہو ماغا جوڑی گی کار پر روان لیں تقریبا مونگا وس مخ کی تیر شو تاستا پا ویڈیو کی بتاسو لیدل ہومی خو دی سر سر مونگا مخی روانو نور زگور ام تاسو تا خیو نو تاسو ویڈیو گو رای اوس مونگا بر روانو خو تاسو تا پتشتے دی کمرات چکم علاقی تا مونگا انتر کیگو آغا بلکل نزدے دی نو مخی علاقی چی تیر شوی آغا تیر شوی تاسو ہولی دی ویڈیو کم تاسو تو خود لی اوس دی پارٹ کی با مونگا دا سی زیت زو چی آغی زی کی با لاری جدا کیگی مطلب دا چی یو وی آغا دیر دیر چی کم اهم علاقه دا مطلب چی دیر بازار تا زی آغی تا بیل لاروتی دا چترال تا زی آغی تا بیل لاروتی دا او چی کمرات تا زی آغی تا بیل لاروتی دا نو مون با دا لاری جدا کاؤ او مون بزو کمرات تا موسم او خمازیدار شو او موسم مزیدار هم دے کلی واریز دا لاندی دریا بہیگی او روڈم خمزیدار دے روانی کمرار دا انجوائی کئی موزم ہم انجوائی کئی ویلاگ ہم انجوائی کئی اس دا علاقے شروع کی گی دلد کی بتا سو غوازان دے رہی نہیں غوازان بتا سو ہی نہیں کمرار پوری دا روڈ غارو تا اکثر تا ولاوی او دے موسم کی دا ڈگوی دا کم موسم کی چمونگ روانی دے کی ڈگوی اگست یا ستمبر مہین راشی ادا پیدا دو شکای او بیائی بازارون رو بیا وچے او خمزدار پیکنگ ارسو لگے او بے خرسائی اس دا کم علاقی چی تاست اخکاری دی علاقو کی واری واری گی یخ علاقی دی خمزداری منگا دیر شے علاقی آغا آغی نم سفرو کرو بی بی آوار چکیا تر او ویس شیرنگل پلا روانیو دیر بازار چترال لارا غم پریخو دیدا او مخ کی روانیو اوز دا کم چی تاستا پا دی غرونو کی دا ون اخکاری شنی شنی دا دی دی طویلشی سیڑای پشتو کورتا منگوانیو سیڑای یو خبر یاد ساتی چی تاستا سفر کوای سفر دوران منزه تایم راشی منزه تا بکی ودری گئی منز کوای بیخپل سفر جاری ساتی زگا چی دی سرا زلط یو بل شانتی سکون آغا ملاوی گی چی آغا پا بل سکی نمیلاوی گی نماز او موز آغا مپریگ دی دا علاقه دا شرنگل تاستا با مخی بورد کی هم خکاری شرنگل پولیس سٹیشن دا علاقه کی چی مونگ روانیو دا دی شرنگل پلار اگه بتاستا یخی چینی آغا هم پلار رازی بر جو گوری برا هم زنگل ده مخامخ چی گوری هم غرد زنگل ده او دشنی علاقی آغا تاستا پا نظر رازی او دیر خکولی آغا سکون ورکی
چې ګوره ورته نو ډیر خوند اخلي. دا علاقه پکې ډیر خایسته ده او مخکې هم ډیر خایسته علاقې راځي، خو دلته پکې روډ هم ښه مزیدار دی، نو دی وجه باندې دلته مزه ښه ډیره ده. تاسو چې تږي شئ هغه چینون اوبس کوي، فریش اوبه وي او صحت لپاره هم ډیرې ښه وي. دا تاسو ته دا زیړ میوې چې تاسو ته ښکاري دي تیل شي آلو بخارا، یو خو الوچې وي، الوچې هغه تکه توره وي سره وي او دا زیړه وي، ډیره خوږه وي ښه مزیداره. نو مونږ به دلته کې اوبه هم وڅکلې، ځانم فریش کو او بس خپل چکرم هغه جاری وساتو. نو تاسو ته ما ویلو چې دا ښکلي زګونه درته راځي، دغه شان یخې اوبه چینه هغه تاسو ته مخې ته راځي، دغه شان د ناشنا میوه تاسو ته راځي. تاسو هغه ځای کې ګاڼه ودروئ، تاسو گاڑی به هم هغه په سکون کې، تاسو به هم په سکون کې آئی او خپل مزل هغه بیا جاری ساتئ، نه به بور کیږئ. د دې ځای د روډ هم ښه ښکلی دی، علاقې هم ښه ښکلی دي او د روډ غاڼې ته چې کوم دی دا کیکر ده او د غوزانو دا ونې هغه نالې شوي دي. اوس دا مخامخ چې کوم پل راځي د وسپنې ده، دا پکې بل ځای ته لاره وتې ده، دته وایي سونی علاقې ته. تاسو دې ځای باندې هغه تللی شي، مخامخ بورډ هم لګېدلې سونی، نو دا پکې بله علاقه ده. اوس مونږ ځو دغه پل باندې به نه ځو، مخکې به ځو. تاسو ویډیو جاری وساتئ. شینګل دا علاقه هم ښه کافي غټه علاقه ده او دې کې خپل هم ډېر شي کلي دي، د کلو بیل بیل نمونه دي او دا علاقه چې کوم دا ټول په شرنګل علاقه کې راځي. نو تاسو مخکې ګورئ، مخکې به تاسو ته یونیورسٹی هم راځي، هغه کېدای شي زه تاسو ته په بل ویډیو کې هغه تاسو ته وښیم. نو مه مس کوئ، بل فارټ به هم راځي، هغه فارټ به هم تاسو ګورئ، پای کې به یونیورسٹی زه تاسو ته ښیم. په لاره به راځي هغه یونیورسٹی ویو به تاسو ووینئ چې لاندې دي دریا بهیږي او بره یونیورسٹی ده او بر هغې نه بره بازار دی. ما خو اوریدلی وای چې کومراټ ته ځینو روډ ډیر خراب دی، داسې عام کالی کې هغه بیخي نشي تللی، خو نه اوس چې مونږ روان یو روډ ښه مزیدار دی، ښه زبردست دی. مخکې راته وته نشته ځکه چې زمونږ اوله پیره ده، لاره ډیره زیاته اوږده ده، تقریبا 8 ګنټو لار ده. مونږ په ګوګل میپ باندې کتلی ده، اوس مونږ روان یو. تاسو دغه پس ده تاسو ته دا شرنګل دی، شرنګل نه مخکې بیا نورې علاقې هم راځي، هغې علاقې ویو هم زه تاسو ته ښیم. خو فی الحال چې کوم روډ دی هغه ډیر زبردست دی او ډیر ښکلی مزیدار، تاسو یې نه ښه سموت هغه مونږ روان یو. دا پارټ تقریبا ختمېدو والی دی، خو زه تاسو ته وایم چې تاسو مخکې پارټ هغه راځي هغه هم تاسو وګورئ، مه مس کوئ، ځکه چې دومره ویډیوز وکتلې نو پوره سر ته ورسوئ. زه به هم کوشش کوم چې دا سر ته ورسوم او بل ویډیو هغه ته په انتظار اوسئ. امید لرم چې دا پارټ هم ستاسو ډیر خوښ شوی وي. الله حافظ.